قلم کا د ټوپک د شپېلې لار د کنداغ نا رات جوړ کتختې جوړ را قلم کا د ټوپک ته د شپېلې لار د کنداغ نا رات جوړ کتختې شیل پار د گیتا دغه یو لار د نړۍ کې د سیالې لار د کنداغ نراز جوړ کتختې لار د کنداغ نراز جوړ کتختې واخل را لخير د کتابونه می پپور واخل را لخير د کتابونه پپور خرس لبر علماء ز دغرونو نگیڑے لار د کنداغ نراز جوړ کتختے لار د کنداغ نراز